حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے کم بیسی پاتو گران و محترم اوریدونکو دا خپل منقبت شریف پیاد دا الحاج علامہ حافظ محمد سراج الدین صاحب دامت برکاتهم العالیہ تاسو ته په اوازونو د محترم جناب حسین احمد سراجی او حضرت بلال محمدی د هوم سټوډیو سوات لخوا وړاندې کیږي چې کلام دې د ډېر ګران او قدردان شاعر محمد هلال چکی سری صاحب د دې خپل منقبت فرمایش کوونکی ملګری دی ډېر ګران او قدردان ظاهر عباس قادری اسماعیل بخاری یاسر علی یاسر شیر علی فیضان علی سید حیات اللہ حسنی سعید اللہ محمدی ہدایت اللہ محمدی نعمت اللہ قادری حضرت حسین فرمان اللہ او وڑکی حبیب نور او په سپیشل فرمایش د میا فضل مبدی المعروف بجی قلندری سے د دې خپل منقبت ریکارډینګ کړی دی هوم سټوډیو پروډکشن غوارا سوات درابطی نمبر دی 0346 9414 470 حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے کم بیسی پاتونا دا ہر چانا رات گران دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے ہر بیان اگورا در کئی بہوال درلا بے شکا ہر بیان اگورا در کئی بہوال درلا ہر بیان اگورا در کئی بہوال درلا پوہا پوہا دی سودے ہم یاد ورتا قرآن دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے کم بیسی پاتونا دا ہر چانا رات گران دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے رب ورلا ورکولی دیر پوها دا پایلم کی سبحان اللہ رب ورلا ورکولی دیر پوها دا پایلم کی رب ورلا ورکولی دیر پوها دا پایلم کی دا پازل پی کولے پاک اللہ غنی سبحان دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے کم بیسی پاتونا دا ہر چانا رات گران دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے داد سواد پسما یو رحمت خدے پیدا کڑے دے داد سواد پسما خدے رحمت یو پیدا کڑے دے داد سواد پسما یو رحمت خدے پیدا کڑے دے حق وائی ہر زے کی دے باطل لرا تو پاندے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے کم بیسی پاتونا دا ہر چانا رات گران دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے حافظ سراج الدین خلے عالم دیر قادردان دے
حق کړي خبره د حق دې ملګرتیا کوي حق کړي خبره د حق دې ملګرتیا کوي حق کړي خبره د حق دې ملګرتیا کوي حق چې څوک وایي ورسره دې په میدان دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې کوم صفاتونه د هر چا نه راته ګران دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې د اهل سنت والجماعت لوی سرمایه ده د اهل سنت والجماعت لوی سرمایه ده د اهل سنت والجماعت لوی سرمایه ده په هر اهل سنت باندې د خپل ځان ګران دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې کوم به صفاتونه د هر چا نه راته ګران دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې عاشق په پاک الله دې او عاشق په دین اسلام باندې سبحان الله عاشق په پاک الله دې عاشق په دین اسلام باندې عاشق په پاک الله دې او عاشق په دین اسلام باندې عاشق په محمد مصطفی اخر زمان دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې کوم به صفاتونه د هر چا نه راته ګران دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دې نرید زامن جمیل فانی شهاب الدین رضا نرید زامن جمیل فانی شهاب الدین رضا نرید زامن جمیل فانی شهاب الدین رضا یو عبد السلام یادو موبل بزلی سبحان دے حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دے حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دے کوم به صفاتونه د هر چا نه راته ګران دے حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دے حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دے هلال محمد هلالات خادم د علماء شاه هلال محمد هلالات خادم د علماء شاه هلال محمد هلالات خادم د علماء شاه ویچی حقانی علماء ځان متری قربان دے حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دے حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دے کوم به صفاتونه د هر چا نه راته ګران دے حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دے حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان دے حافظ سراج الدین خله عالم ډېر قدردان